السلام علیکم گران کتن کو زین ساس قربا مت ویلا جان ہوتا سو گورے سماج نیوز گران کتن کو دیوا کی زم باب بابو صاحب کی موجودگی ہم سنگ چتا سو قتل ہم تاس ناران چھ کم نظر دی اغا ہم تاس تو گورے اینا پاس دی خالولو سرتاب چھ کم دی لولو جیل تاس تو ہم منگو ہو اینا پاس منگا رالو بابو سرتاب دا او مخ کی بم زو خنزا تا اینا علاوہ چھ کم دی مخ کی چنا بارڈر تو وزو اغا نظر بم تاس تو خایو دلتا بابو سرتاب کی کم خلق راغل لی داغی سرا ہے دا او ہم تاس تو مہ کروڑو نو دل دما سره یو روجان ولل لنه هم ته پوښ السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی ادھر آ کے کیسے لگ رہا ہے بہت اچھا لگ رہا ہے ادھر اس علاقے میں کیا کیا خاص چیز اچھی لگی آپ علاقے میں سب کیا کہتے ہیں خوش مزاجی سے بات کرتے ہیں سب کوآپریٹ کرتے ہیں کوئی ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم غیر علاقے سے تو کہتے ہیں کہ نہیں اپنے علاقے میں ایسا نہیں ہے سب اچھے ہیں اور کیا کہتے ہیں مدد بھی کرتے ہیں پیچھے ہماری ایک گاڑی بھی خراب ہو گئی تو انہوں نے ہیلپ کر دی جو آپ کہاں سے آئے ہم لاہور سے صحیح تو ہماری جو ویورز ہے اس کو کیا میسج ہو گیا ویورز کو یہ میسج دوں گا کہ آئے اچھی جگہ ہے بہت اچھی جگہ ہے ہم نے لوگوں کو دیکھا کہ بائکس پہ بھی آئے ہیں ہم تو پھر بھی گاڑی پہ لوگوں کو دیکھا بائکس پہ بھی آئے جنون ہونا چاہیے یار کیوں نہیں آنا چاہیے تھینک یو دس دیر اور خبر وہ دوے چیز عزیز ایسی کم خلق دیا گاڑی زبردست خلق دیزا گا چیز منتقال خراب خراب شو او اگے منت لگا دیر سات راکو عدل تم سر نور خلق کو ملا لینے منت پوچھنا کو نام کیا ہے کہاں سے آئے ہوٹ یہاں پہ آ کے کیسے لگ رہے اچھا یہاں کے لوگ کیسے لگ رہے بہت اچھے اور یہاں کی کیا چیز اچھی لگی آپ پہاڑ پہاڑ اس کے علاوہ اچھا اچھا ہماری جو ویورز ہے اس کو کیا میسج دو گے گران غتون کو سنگ اجتا سو کتل دل تما سره پنجابی رو هم خبر وکړه اینه علاوه یو ماشوم ما سره هم خبر وکړه دل تما سره یو روجان ولا لچی اپ وختون یا سره پورتو کې هماري کو السلام علیکم وعلیکم السلام روجان نوم نیسه دی کم دینه راغلی نوم میگا شه خان نه راغلی و مردان نه حاجی مردان خو زمونږ چون کې هم زمونږ علاقه ده و مونږ هم مردان نه راغلی دل ترالې څنګه محسوس کوي ډیر زبردست او خپل موسم هم خپل دی او ډیر زبردست ده غری صحیح ده دل ته چې رالې تازه کې تاسو ته صحه شي اسی تاسو بس ہر قسم ہر طرف تے نظارے محمد اداری دی اور دی دے نہ مڑے رکھ پن واں تو مر گریم خوشحالی دی کانا پینا کس تا است محسوس ہو جدی دے صحیح کانا پینا کو بالکل زبردست ہوں نان سر خپل مرولے واں او دی دے مخ زبردست صحیح زمون دے کم دے مردان خلق دی دائیں علاوہ زمون کم پختان روڑیاں دی اگے تے سب پیغام آ جائے بس اگے لو دا پیغام مر بھی دا دے زبردست او تا سچ کر رہو اخی دے دے لنجے کے دیر زبردست زیل جی گران گتن کو دل تماس ہے اور جان والا جاپا بائک باندھ راغل لے دل تباو سر تھا تنا ہم تک پوچھنا کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی ادھر آ کے کیسے لگ رہا ہے بائک بہت اچھا لگ رہا ہے بائک پہ بہت مزہ آیا جو لوگ گاڑیوں پہ آتے ہیں اس کو کیا میسج دو گے کہ بائک پہ آنا چاہیے بائک پہ آنا چاہیے لیکن تھوڑی مشکل ہوتی ہے لیکن مشکل میں بھی انجوائے کرتا ہے راستے میں تو بائک خراب نہیں ہوئی نہیں اللہ پاک کل اخلاق اچھا ہماری جو ویورز ہے اس کو کیا میسج دو گے اس جگہ کے حوالے سے بہت اچھی جگہ ہے سب کو آنا چاہیے یہاں پہ انجوائے کرنا چاہیے بہت مزہ آتا ہے ہم لاہور سے دل جی مونږ مختلف حل کو سره خبرو دل تما سره یو روجان وال شي هغه د توست خوري او سمع اسو سي انا کو ته پوښتنه السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی جان آپ کا نام کیا ہے میرا نام رضوان ہے جی کہاں سے آئے ہم لاہور سے لاہور سے یہاں آ کے کیسے لگ رہا ہے یہاں پر آ کے تو دنیا بدل گئی ہماری اچھا جیسے رکشے میں
رکشے سے ایک دروازے سے جاؤ دوسرے سے نکلو دنیا بدل جاتی ہے، 80,000 میں آ کے دنیا بدل جاتی ہے۔ یہاں کے جو کھانے وغیرہ ہے اس میں آپ، یہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں، مری والے لوگ بہت گندے ہیں، یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں۔ مری والے لوگ کیوں گندے ہیں؟ وہ یار بس میں کیا بتاؤں، مری والے لوگوں کا بتاؤ، تمیز سے بات نہیں کرتے، تمیز سے بات نہیں کرتے۔ یہاں کے لوگ، انہوں نے ہمیں کہا انکل نے کہ یہاں نہ بیٹھو، ہم نے کہا ریکویسٹ ہے آپ سے، انہوں نے کہا بیٹا بیٹھ۔ یہ آپ خود بنا رہے ہیں؟ بنا رہے ہیں۔ اچھا آپ تاثر دی خبر ہو رہے تھے دی ہوئی چیز سے خلق دیر خدی، جو میں سے ویورز ہے اس کو کیا میسج دو گے؟ مثلاً یعنی کہ آؤ آپ احتیاط سے اپنا یہاں پہ ٹور کرو، کوئی بدتمیزی نہ کرو کسی کے ساتھ، فیملی کے ساتھ بدتمیزی وغیرہ نہ کرو، اپنا سکون سے انجوائے کرو، بس یہی ہے۔ کہنا تھا کہ جو مری کے لوگ ہیں ان سے یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، بہت نائس لوگ ہیں، کیا بھی اچھا ہے۔ سر یو درې مشران وای چې کوم زمونږ سینیئر دی، هغه سره مونږ راغلي یو د دې په دې کوششونو باندې، مونږ دې بابو سر ټاپ ته رورسېد، نه مخکې به ځو خونځاته نه بیا ځو چینا مګر ته، نو زمونږ مشر مونږ سره ولاړ دی، دې ور لومبي تا سره خپل تعارف کوي، نه بس بیا چې کوم مونږ کم ټور دی مخکې به سکه وه هغې حوالې سره دا سره خبرې کوو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مونږ خو دې خبرې نه کېږي چې اکسیجن ډېر کم دی، خو زه بیا مونږ راغلم چې مردان نه دماج مل خانون دے خوش ہو، بس کاروبار ماروبار کیوں، خدا کا دختر پھر جانے میں مدد کرا رہا تھا بابو سرتاب کے، اور میں سے رڈو رکھتے ہوئے علاقہ، اور بس خیال کرو گندگیری گندگیری میں کرو۔ ہاں سمجھوا کے بدا وایو چھ پیچھے دیکھو، یہ نہ پیچھے خود دیکھو، ہم بدار رکھتے ہوئے ہوں دا بس کان تا درو خپل لا کدا ګور هغه ګور او ګور دا دا کان مندو دا نه کړی را غلط کار دی، غلط کار دی، غلط کار دی۔ زمونږ چې دې ګور کم تور او زمونږ کتون ګو کتو چې مونږ با کم طرف رالو ناران دا ګو بیا نه پس بل جیلو اوس بیا با بسر ټاپ ترالو مخ کې سي را مخ کې را ان شاء الله کې خيري حمزه تا خنجراب ته بزوا چنا بارز جو ته وی کنه دا دو خپل زیر خلکونه مونږ به مزورو صحیح حال روان وي، بس ان شاء الله بخير۔ سلام کتر کو تاسو کتر جمونګه مختلف خلکو سره خبرې وکړي، خلکو دایره ادا شي دي زه ډیر خپل خلک دي ځای خو علاقم خپل دای نه علاوه کنه بنا خپل دي مونږ چې کوم کتون کې جاوی ته دا وینا ده چې تاسو دل دراشه بابو سرکاپ وګوره او ډیر خپل علاقہ ده د دې نه مخکې زمونږ چې کوم ټیم دی هغه ما سره ولاړ لي اوس مونږ بابو سرکاپ کې ولاړ دي نه مخکې مونږ زو تاسو ته مونږ ناران هم خو نه علاوه اوس به مونږ زو مخکې خونځا ته خونځانه بیا زو چینا بدر ته دا غون مونږ تاسو ته په دې سکرین خایو خو تاسو به یو مهرباني وي چې دا زمونږ ویډیو به لګه لګه شیر کړئ چې دستا سرا سرا نو خلق اندین خوندونه والی نو زمان کمرمن او مال را که اجازت دلوی اللہ پامان۔